عملت تقريبا دوسة كالو روسة تيري دي أما تتيت دبارة بتاعت التحولات ده كمونسي نظام في وقت دلتا توصل بيهتر وانيش في زلامين هم دلتا قتل شوي أو ده عقيد تاريخ نباد دلتا جنگونا راغلي وعقيد بغوزة بان ده تخريف شوي ولله الحمد بيتا ده ورقة ونشو دا زمان اساسو تاریخی قدامت دی دا بو اساسو دا افغانستان عابدات دی او دا ساتنه او دا ازخت طول دنیا تا معلوم دی دا یو تاریخی معنی ده او دا یو دیر اوت شاته تاریخ لری خبره چې ډیره مهمه ده همدا چې د دې د جوړېدلو دغه ټول افغاني ټیمونه دي ټول دغه زمونږ خپل افغانان دي انجینر صاحبانې او ریاست د برایي په دې باندې کار کړی دی او هغه وخت سره د واحد عملیاتي په نوم باندې دا پروژه اخیستې وه او د برایي ریاست دا پلی کړې ده او دا ټول کارونه چې کوم شوي دي دا ټول زمونږ خپل انجینر افغاني انجینرانو دا کارونه کړي دي خارجي انجینر موږ دلته په هغه کې نه راوسه زه دغه جې ته راغلم په چکر باندې راوختم دا کارمندان دلته راغلي دي خو د دغه جې امنیت ډېر ښه ده حفاظت یې ډېر ښه ده ډېر ښه ترتیبات یې ده ډېر ښه پاکوالی ده